کله کله مثلا انسانان په داسې شی باندې دوی تشویش کوي چې هغه د دوی په لاس کې نه دي. مثلا رزق، فقر، ځینې انسانان چې کله دوی د دنیا سره ډیره مینه ولري او اقتصادي وضعیت یې لږ را خراب شي، دوی د واره په یو ډول تشویشونو باندې اخته شي. دغه تشویش ورو ورو چې دغه سلسله اوږده شوله په ژور خفګان باندې او انزایټي په نورو باندې بدلیږي. په داسې حال کې چې دغه انسانان باید په دې وپوهیږي چې روزي د ده په لاس کې شی نه دی، د باندې یوازې حرکت دی او د الله تعالی له طرفه د ته روزي ورکول دي. ځکه قرآن کریم وایي چې ومن یتق الله یجعل له مخرجا ویرزقه من حیث لا یحتسب. په دې معنی چې دا روزي چې ده او دا ځینې شیونه چې انسان په له امله ځان ملامت ګڼي او ځان ته سزا ورکوي، دغه شیونه د انسان په لاس کې بیخي دي نه. روزي ته حرکت وکړه، که روزي درکړه که در نه کړه د الله تعالی کار دی، ځکه چې الله تعالی د تقدیري معامله ده روزي. نو ته په دې باندې که ځان ملامتې، خو په دې باندې چې دغه ستا ملامتي چې ته ورو ورو بالاخره دغه یو ژور خفګان ته دغه کېږي.